بسم الله الرحمن الرحیم. په دې درس کې به تاسو ته یو بل قضیه وړاندې کړو. قضیه داسې ده، د یو ټکي طاقت نظر یوې دایرې ته د همغې دایرې د مماس له مربع سره مساوي دی. اوس به وګورو چې دا څنګه ثابتولی شو. په دې درس کې مونږ داسې یوه قضیه لرو چې که چیرته د همدغې خارج نقطې نه یو ټکي نه په دې دایره باندې یو قاطع رسم سي او همدارنګه یو مماس رسم سي، وایي تاسې پیدا کړئ چې د دې ټکي هغه طاقت دغې دایرې ته مساوي کیږي د مماس له مربع سره. پخوا په قضیه کې مونږ وویلې چې که چیرته یوه نقطه وي او همدارنګه هغه نقطه د باندې یا داخل پرته وي، د هغې فاصله د فاصلې مربع منفی شعاع مربع دغه د دغې نقطې طاقت ده د دایرې ته. پخوا مونږ ویلي یو چې د دغې نقطې فاصله سې له دې مرکز څخه ده، دا په ډي مونږ ښیو. دا ډي مربع منفی د دې دایرې شعاع څخه آر ده، دا د دې نقطې طاقت نظر دې دایرې ته وایي. نو دلته اوس په دې د په دې قضیه کې ویل کیږي چې د دغې نقطې طاقت نظر دې دایرې ته دا مساوي کیږي د دې مماس د مربع سره. دا اوس تاسې ثابت کړي. د دې د قضیې د ثبوت لپاره مونږ یو ترسیم کوو. هغه داسې دغه قاطع چې دایره په دو نقطو کې قطع کړې ده، دغه د مماس د دغې نقطې سره وصل کوو. کله چې دلته مونږ دا وصل کړ، دا د بی نقطې سره هم وصل کوو او د ای نقطې سره هم وصل کوو. تاسو ورته ګورئ، کله چې مونږ داسې ترسیم وکړ، په نتیجه کې دوه مثلثونه په لاس راځي. یو مثلث هغه د پی ټی بی مثلث ده. دلته به زه ولیکم د پی ټی بی مثلث، او بل مثلث څه شی ده؟ د پی ټی ای مثلث ده. پی ټی ای مثلث، دا دوه مثلثونه تاسو وینئ. اوس دغه دوه مثلثونه سه، یو دغه وړکی مثلث او بل خپله دا لوی مثلث سه جوړ کړی ده. په دې دواړو مثلثو کې څه مشترکات شته؟ دلته تاسو وګورئ چې دغه زاویه د پی زاویه چې په دې مثلث کې ده، په دې لوی مثلث کې، دا مساوي کیږي له همدې پی سره، ځکه چې دا مشترکه ده د دواړو. دا پی زاویه په دې لوی مثلث کې هم ده او په دې وړه مثلث کې هم ده. بل اوس مونږه د تیرې قضیې نه مونږه ګورو چې په دې د پی ټی بی مثلث د لوی مثلث ده، په دې کې د پی بی ټی زاویه دا مساوي کیږي د دغې زاویې سره، پی ټی ای سره. پی ټی ای ولې؟ دلته خو اتیره زاویه یو له بله سره مشترکه وه. دلته اوس مونږ وایو چې دا د دې قوس په مقابل کې واقع ده، دا یو محیطي زاویه ده او همدارنګه دا مماسي زاویه ده، ځکه د مماس او د یو وتر نه جوړه سوې ده. دا هم عیناً د همدغه قوس د ټي ای قوس په مقابل کې واقع ده. نو مماسي یا محیطي زاویه سه د هر قوس په مقابل کې واقع د هغه قوس له نیمایي سره برابر دي. نو دا هم د عین قوس په مقابل کې واقع دي. نو مونږ وایو چې دا هم د دې قوس نیمایي، هغه هم د دې قوس نیمایي، مطلب داسې دوی دواړه خپل منځو کې سره مساوي دي. اوس د اولې رابطې او د دومې رابطې نه مونږ څنګه لیکلی سو؟ دا دواړه سره برابرې دي، دا له دې سره برابره ده. اوس لیکو سې دغه غټه زاویه په دې پی ټی بی کې، د پی ټی بی زاویه مساوي کیږي د دې له دې مثلث کې، دا غټه زاویه سي پی ای ټی. ولې؟
ځکه دا له دې سره مساوي کېږي سي دلته تاسو ته ښکاره سي د دې ځکه مساوي کېږي سي که چیرته د دوو مثلثونو کې دوه زاویې یو له بل سره مساوي وي نو درېمه زاویه هم په خپل منځو کې سره مساوي دي. نو له دې نه معلوم سو سي د دواړو مثلثونو درې واړه زولې په خپل منځو کې سره مساوي دي. که چیرته دوه مثلثونو کې د پی ټی بی مثلث او همدارنګه د پی ټی اے مثلث ثابت سو سي درې واړه زولې یو له بل سره درې واړه زاویې یو له بل سره مساوي دي نو موږ ویلای سو سي دوی دواړه سره مشابه دي. د مشابه علامه په دې شکل باندې موږ ګدو دواړه مثلثونه مشابه دي. مشابه دا معنی سي د دوی که چیرته موږ زولې راواخلو یو په بل باندې ولیکو هغه زولې چې د مساوي زاویو په مقابل کې پراته وي نو یو تناسب جوړوي. نو په دې ځای کې موږ کولای سو سي ووایو سي د دې زولې د په دې مثلث کې سي د پی ډی پی اے زولا د دې زاویې مقابل کې پراته ده دا زاویه سي ده د دې زاویې سره مساوي ده په دې غټ مثلث کې د پی ټی زولا ده. نو موږ لیکلی سو پی اے زولا پر پی ټی باندې دا مساوي کېږي. له څه سره مساوي کېږي؟ پی ټی که موږ د واړه مثلث کې راواخلو د پی ټی زولا پر دا هم د دې غټې زولې زاویې په مقابل کې پراته ده دا زاویه د دغې غټې زاویې سره مساوي ده په دې لوی مثلث کې. د دې مقابل ته کومه زولا پراته ده؟ هغه د پی بی زولا پراته ده. نو موږ یې داسې لیکلی سو سي پی اے پر پی ټی مساوي کېږي پی ټی پر پی بی. همیشه دې ته مو باید پام وي سي کله موږ دغه تناسب لیکو د کوچني مثلث ګوره موږ په صورت کې ولیکه او د غټ مثلث مو په مخرج کې ولیکه. داسې نسو کولای سي دلته یو په صورت کې ولیکو او هغه بیرته د غټ مثلث زوله په صورت کې ولیکو. نو د کوچني په صورت کې ولیکه دواړه خواو ته او د غټ مثلث مو په مخرج کې ولیکه دا یو تناسب ورکوي. نو له دې نه که چیرته مثلا موږ دې تناسب ته اوس وګورو له دې نه اوس موږ داسې لیکلی سو موږ کولای سو سي طرفین له وسطین سره ضرب کړو بیا هم یو له بل سره مساوي ده. دا له دې سره لیکلی سو سي پی ټی که پی ټی کې ضرب سي نو پی ټی مربع کیږي. دا پی ټی مربع مساوي کیږي پی اے ضرب دی پی بی. صحیح سو. له دې ځای نه لیکو سي پی ټی پخپله لیکو پی ټی مربع مساوي کیږي د پی اے په ځای چې لیکو پی اے په ځای پی اے تر دې ځای پورې ده. ګوره پی اے د دې په ځای باندې دا مکمل مونږه یو څه تغیر شکل ورکوو. له دې ځای پورې ډی ده ځکه د دې نقطې نه تر مرکزه پورې ډی په ډیسټنس مونږه ښیو او تر دې ځای پورې آر ځکه شوا ده. کله دغه ډی نه آر منفی سي بیرته ما پی اے ورکوي نو د پی اے په ځای باندې مونږ لیکو ډی منفی آر. تاسو پوهیږئ دا مو لیکه. دلته اوس د پی بی په ځای چې لیکو تر دې له پی نه تر او پورې دا ډی ده او له او نه تر بی پورې دا یو شعاع ده نو ډی جمع ډی جمع آر مونږ لیکلی سو. کله سي مونږ دا ودرلوده دلته تاسو پوهیږئ سي له دې ځای نه مونږ نور لیکلی سو د طاقتونو له حالت څخه موږ لرو سي که چیرته یو قوس منفي وي د بل مثبت وي نو له دې نه موږ لیکلی سو سي ډي مربع منفي آر مربع نو او دا خواته هماغه پی ټي مربع سو. نو له دې ځای نه ګوره موږ په ثبوت باندې ورسول چې پی ټي د مماس مربع مساوي کیږي ډي مربع منفي آر لکه مخکې سي ما درته ویلي وو سي دا د دغې نقطې طاقت د نظر دی د دایرې ته. نو موږ ویلی سو سي د هر مماس مربع مساوي کیږي د همغې نقطې د طاقت نظر دغې دایرې ته.
نو په دې ډول باندې مونږ ډیر زیات د دې په مرسته سوالونه حل کولای شو. نو تر بیا پورې مو په خدای سپارم.